مفتي محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مفتي سنجي خي زي محمد بلال أفريدي دبارينا يم زي ما يسوال دي مفتي سيب تيروجي بحالات كي غوخ وخكل يا خلقي سدوية چبل دا سنگ دي. جزاكم الله خيرا والسلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد بلال سيب خوشاله سي. سوال مکړه دی چې د روجې په حالت کې غاخ استل څنګه دی او غاخ کې دوایی لګول څنګه دی؟ جواب دا دی که ډېر ضرورت وي او غاخ خوږیږي او تکلیف زیات وي نو د ډېر ضرورت د وجې نه غاخ استل په روجه کې جایز دی. په غاخ باندې دوایی لګول یا غاخ کې دن نساس کې کول یا ډکول دا هم جایز دی، خو په دې شرط چې خېټې ته دوائی یا وینه لاړ نشي. که سړی غاخ لګوي، غاخ اوباسي او وینه خېټې ته لاړه، یا غاخ دپاره علاج کوي دوائی خېټې ته لاړه او دوائی دومره مقدار کې وه چې په توکانو باندې غالبه وه او د هغې ذایقه خوله کې محسوس شوه، نو په دې سره روژه ماتیږي، خو صرف قضا پې واجب ده، کفاره پې نشته. یعنی در رمضان نه بعد دا روژه چې ورته کله هم مکملو شي دا روژه به نیسي، البته د دین علاوه په دوه میاشتې مستقل کفاره نشته. احسن الفتاوا پاکستانی چاپ جلد نمبر 4 صفحه 426، رد المختار جلد 2 صفحه 107.